بسم الله الرحمن الرحيم. په تیر درس کې موږ دا فارمولا چې ده دا لیکلې وه، او په هغې کې سی موږ ویلي چې دا د 1/2π سره چې ده دا موږ سره مساوي ده. ګورو چې سی څنګه موږ سره د 1/2π سره چې ده دا مساوي ده. نو که چېرته پورتنۍ معادله، یعنی دا معادله دا ویل بیهیوډ ای موږ سره ویل بیهیو ای نو باید موږ چې وکړو، باید دا موږ نارملایز کړو، دا باید چې کړو، دا باید موږ نارملایز کړو. سی په دې کې نارملایزیشن کانسٹنٹ دے، نارملائزیشن نارملائزیشن کانسٹنٹ دے. ہاں نو نارملائزیشن دا پارا کانسٹنٹ چھ منگ معلوم ہو، نو منگ لکھو چھ نیگیٹیو انفینٹی نو آخلا تر پازیٹیو انفینٹی پوری سائی اسٹار، او ہم داریں گے سائی ڈی ٹو ریکمت بائی نارملائزیشن کانسٹنٹ کی منگوی جدت شے دے دا بائی تیو راشی، او دا دو شرط دا نارملائزیشن دا پا دا یو کنڈیشن دے فار نارملائزیشن زاویہ منگ سرا صفر نواخلا دو پائی پوری دا جگہ چھ پائی دے ہمارا براشی پائی اسٹار پائی ڈی پائی رب چیز منگ سرا رب منگ سرا شی دے ہو سرا نو صفر نواخلا تر دو پائی پوری او پائی چې دا دغه قیمت موږ مخکې وویو چې پائی قیمت چې دی موږ سره سی ای آیوٹا ایم تیٹا دا قیمت دی موږ سره سی ایکسپونینشیل، او موږ سره پائی سٹار دی نو پائی سٹار دپاره مائنس آیوٹا ایم پائی بشي. او سی ایکسپونینشیل پلس آیوٹا ایم پائی او د قیمت باید راشي موږ سره دی او سره نو دینه به سی د سی سره به ضرب وخوري نو دینه به راشي سی سکویر او دا کانسٹنټ دا به بار وځي نو صفر نو اخله تر دوه پائی پورې ماسه براش ایکسپونینشیل مائنس آیوٹا آئی ایم پائی اور ایکسپونینشیل پلس آیوٹا ایم پائی از ایکول ٹو ون دا بائی دے دی سر راشی دا او دا با خپل منځ کې ختم شي صحیح ده. ڈیٹا از موږ نه پاتې دی کم ڈیٹا دی ڈیٹا او دلته ڈیٹا دی نو موږ سره براشي موږ سره براشي سی مربع صفر نو اخته تر دوه پائی پورې او ڈیٹا از ایکول ٹو ون دا موږ سره شي موږ سره زاویه چې دا صفر نو اخله لیمیټ چې دی صفر نو اخله دوه پائی پورې دی داسې لیکلی شم چې سی مربع پائی
صفر نه واخلي پر دوه پای پورې دا مساوي شي موږ سره د یو نو موږ سره به راشي سي مربع تو پای از اکول تو ون نو سي مربع به دا موږ سره مساوي شي ون اوور تو پای موږ خو سي په کار ده نو سي به دا موږ سره مساوي شي ون اوور تو پای د جزر لاندې صحیح ده نو د پای پارټ سالوشن چې دی د پای پارټ سالوشن واټ ا پای ایم is a function of theta is a function of pi what a pi the mung sara misavi sho 1 over 2 pi exponential plus minus iota m theta pi the pi what are the अदाज़ मुंग इक्वेशन नंबर 6 शो, दा 12 शो